ماشومان باندې رحم کوي. دوی سکول ټیم دی خو دوی سکول ته نشي تلی که سکول ځي هلته اوبه پاتې کېږي. تندې نه مړه کېږو. غواګانې نشو ساتلی، تندې نه رانه مړه کېږي، وزې نشو ساتلی، ګډي بیزې دا نشو ساتلی. ولې ویزیټ وکړئ؟ دا نه چې تاسو مثال دوی سره پیسې ول راولېږئ نه، چې څوک پاسیبل وي ممکن وي راشي پخپله ولکوئ وکړئ، هر یو څیز ولکوئ. تاسو تلاړ شئ انشاءالله دوی ته به یو غټ سهولت وي، ځکه جوخته مقبره ده، دار مسجد مدرسه ده، دلته 2500 کورونه. نو کتونکو دا څومره د لوی خوشقسمتۍ خبره ده زموږ لپاره چې دوی ته به دا اوبه میلاوي. ته پېښه نه ښه خرچاو چې ټولو کورونو ته فایده ورکوي، نو دلته تقریبا 4.5 لاکھ روپۍ پورې. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. عبدالحکیم سدا بہار ما دا ڈسٹرکٹ خیبر دے ملا گوری لوڑا مینا کتن کو اوبد اللہ تعالیٰ یو لوی نعمت تے او بیا چیت پلوڑا مینا پزل خیبر کی ادرے گی نو دوی تخو خبر چے مونگ تبا پخلوائی لوی نعمت تے او دوی دا زلنوائی چاو بالکل لوی نعمت تے چے دوی تا یو جام اوبا ملوشی کتن کو تاسو بوائی چیز مونگ سر پدے سنکے دے ما شمانو سرا ادا ٹولی ٹپکی دا چتا عبدالحکیم دینے ناغلی دی دلتا چتا شاہ دوڑی یا چتا شاہ تولی ناغلی دی خوکتن کو نا دا دا اوبو تگی ولی دی اوبا پا جون کی یوازی دا سکو دا پارنی دی انا دا سکو ضرورت تے لیکن اوبا چه اغا حدیث پی هم راغلی او لاو دا غر رسول وی چه دا صدق جاریه دا چه دا مرگ نپس ستا یو عمل پکار رازی نو آغی تا وی صدق جاریه پلا رکی یو ون کرل چه پدی که با مسافر یا سوگزی چه دی سوری دلانده با جون کئی دا میو صدق جاریه دا یا تا پلا رکی یو کلر که دی یا یو چاٹه که دی یا یو کویه اکنی او تس بعد دی دنیا نلار شی و دا سترگی ری پتی شی او دا دی کوئی نا یو گلا صوبا یو ماشوم یا یو وگڑ اوس کی نو دا قبر پا تورو تیارو کی با بیا ما تا پتو لگی چی آو ما دلتا یو پا کوئی کی پیسی ور کڑی وی یا چی دے ما یو کوئی کڑو یا می پم کڑو یا می یو کلر دلیو الحمدللہ نن ما تا توری تیاری دا قبر رنا شولی کتون کو دا ملا گوری پا دی خڑ خڑ گرونو کی چی دلتا اوبت دیر پا مشکل دوی تا ملاوی گی دا ما شمان که تاسو وی نی دیزی خلقو سرا نن پا بیٹک کی مونگ ناسو او کمی خبری چی کولی نو هر خبر حیران کن واز زمون دا پارا ولی چی خکت مونگ تا اوبا پاسان ملاوی گی نو مونگ سر اوبو قدر نشتا حالین کی اوبا دا اللہ تلا سم ریو لوی احسان دی پا مونگ طول مخلوقاتو باندی چی دوی تقریبا دا کلیمیٹر دا یو کلیمیٹر نا دوی اوبا یا زنانا یا ما شمانی یا دا ما شمان پا دی سرونو راوڑی یای پڈاٹسن لا چی روزانه دوی تا اوبا پا پیسو پریوزی ادا ٹپکی والا پڈاٹسن کی راوڑی نو کتون کو دی ٹپکی اوبا بسی چی یو ملگیری خبر اوس کولا چی دی یو ٹیم اودس منز لو کو نو منگا کوشش کو چی منگا اودس بل منز لو رسو زکا چی اوبا دا اوبا کمی دے کتون کو اللہ تعالی دی رحمو کی دوی تا ماوی انشاءاللہ دا اللہ تعالی پا فضل سر بکی گی نو کتون کو دل تب دویلا پا دے زل خیبر پا لون مینا ملا گورو کی دا کوئے مونگ ضرور کو کہ ہر سمرہ خرچے پی رازی انشاءاللہ زما کتون کی دیر بلہا خلق تی زما خوین دی مشتا زما رونہ مشتا پا بار ممالک کشتا پا ہر ملکی پا پاکستان ورسرا پا بار ممالک کشتا چغیل اللہ تعالی وس ور کڑے پیسہ ور کڑے حلال روپے ور کڑے زغی دا عاجزانہ اپیل کوم چی دا خپل اخرت تا جون او دا دنیا دا جون و سکون دا پارا با انشاءاللہ زمان دا پار دا یو کوئے هم کاپی وی دیر مننا تور نمخ کی خومنگا ستاسو دیر زیادہ شکریہ دا کہو چی دے پڑی پڑی علاقے تا پدی لند تنگ وقت کرا لے او پخپل بستاو کا تا کزر دا ہر سوی اما کتون کو تای دا بیلر بزو خیاما چی دا بیلر استا خبر ساتو پارا نہیں پاتی دا دی دا پارا پرتی چی دیکی بس کلو برازی جی جی او دا دل تا نرازی دا دی یو نیم کلومیٹر نراوڑی دا ما شمان مندرسی تا یوم نزدی پالا باورو که کدی کیسو کم مندرسی تا دیوالی دا منگو بو پا نمبر کی کینو
نو بزکه هر څومره ویم موږ بار بار دغه یو ناره ده چې موږ نور څه نه غواړو موږ سره په بغ غواړو هغه یې مینې ته کوم پیې ته خو دغه نم تمه کتی دا نه ته غواړو موږ ان شاء الله دغه چې تاسو سره کم تاسو په وساتات او تاسو په شیشه باندې کوم درنې خو پېدې دا موږ مایندې زمنګ په سنرونه هغه ته اپیل کوو ان شاء الله که هر څومره موږ د وبو تعریف کوو والا پاک په خپل هغه کړی دا چې نه یې چیرې د وبو کوم صدقه ده نو دیگه نه صدقه نشته ده صحیح خدای پاکم خوشاله لره ډیره مهرباني ولې یو جهان مننه اجي سه خیال شری کې دم دې کوم سره ډیره زیات مننه کوم عبد الکریم صاحب تاسو او چې تاسو کم ټیم راغلی او فواد صاحب د شیرګړ نه غلی پیله خو تاسو ستړي مشه هر کله ویم هر کله راشي موست ویلکم خو ملا ګوري لوړه مینا داس علاقې چې دا بالکل یو کربلا بالکل کربلا میدان پېښ کای څنګه ولی جان صاحب چې وی چې مونږه دلته چې هر څوک راشي مونږ او توای چې نور صدر نه نغواړو مونږ سره په بغواړو دا د ملا ګورو یو ناره ده بالکل دا هر څوک پته وای ماشوم هم ته وای زنانه هم ته وای لکه څنګه دغه رور چې وی چې مونږه په ایمانداري سره 200 روپۍ ورکو یو نیم کیلومتر لری نه ډاټسن او ګینټه یو انیمه الته چې بجلی کله یې نو بیا ته وبراړو چې وبن بجلی نه بیا وبن نه نو دا ډیر افسوس مو کام دی موږ لا چارواکو نه اپیل کوو چې څومره وزدار خلک یې تم دا اپیل کوو چې څومره بار ملکی په پاکستان کې کاغه جنت ګټی نو په داسې خلکو به جنت ګټلی شي زه خپل ځاني ورسکل په کړه تلې هم درې کاله مې کیږي او د دې علاقې یو ډوکه شان ملک ما او دا مې تر زوی دی او زه اتیم زرا کړیا ور کوم لکه څنګه دا غرور چې وی چې موږ 200 روپۍ ورځ ورکو نو شل 100 روپۍ میاشتې به دیم په کړیا باندې تل پراتی موږ دا وزدارو خلکو ته دا اپیل کوو چې دا ما شومان باندې رحم کوي دوی سکول ټیم نه خو دوی سکول ته نشي تلای که سکول لذي کله وب پات کیږي تن دې نمبر کیګو واغان نو شو ساتلې تن دې نار نمبر کیږي او زین شو ساتلې ګډي بيزي دان شو ساتلې نو دلته بس باري ګټو او دلته هوټل مثال دی دلته په کړیا باندې پات کیګوم لکه څنګه خپل کور نو خو مرګری چې وي شل 100 روپۍ دا ما پر پراپرټی کو به شي بیا خسته مستم نه خسته ابو هوا دا موږ نه یې منی ګانو نه نه یې پیګانو نه څه کړی او نه ته غواړو موږ الله نه غواړو او دغه سی وزدار خلکو نه استاد سوچي څومره شکریا دا کو د میډیا بیا هم کما زکه چې تاسو موږ غریب خلکو आवाज ډیر الله چارواکو تر سوي مهرباني جی ډیر مهرباني کتون کو خبرونه بس په دې اخیری الفاظ سره ټولو جی کتون کو دا یوازې کوې داسې نه دي چې مثال دلته بدوی بس صرف دا خوراک سکاک ته پاره خپل ځان نه پاره وبې استعمالي مدرسه بن شوې ده کتون کو دلته جوخته د دوی سره مدرسه او جماعت هم دي دلته په دې کې د مونز د پاره د سبقون د پاره دا ماشومان دا مشران دا لکان باو د سونو هم کوي هم په دې وبو باندې چې دلته تاسو دوی له کوې یو کوي دلته تقریبا دوی وایي چې دو دونیم زر کورونه دي وبې نشته او د دې ځنه وبې ان شاء الله وي په ګنټه یا په ورځ هر سکی دو دونیم سو ټپکی به ان شاء الله دینه کیږي دا ټپکی تاسو ویني او دا بده دا برسې دي کورونه ته برسې له وبا نو ان شاء الله زما په کې سره ما په کې صرف د مایک استعمال کو ما په کې را کیمرې استعمال کړم زه د خپل کیمرامن لپاره هم دعا کوم یا زما سره دراغلی ټیم هم زما مشکور یم ځکه چې زما سره خدي د ټولو ځکه چې دا وبې استعمالیږي ما ته هم مجر رسې تاسو هم درسې نو زه د ټولو خويندرون تفیل کوم دا وګوري چې دا ټپکی یو یو کور ته ځي خو زه د دې حیران دایم چې یو نیم کیلومتر نه دون ساس کې ساس کې اوبر اوړل پدې کې او دلته استعمال به هم ډیر په احتیاط کیږي ځکه چې سړی خبره چې هغه وبس کی او هم ډیر په احتیاط کوي ځکه چې کمیږي با او بیا یې بنا اوس میلا په دې بیٹک کې لا بل خبره مو اوریدا چې ابل په ولی جان سه پسې آل ته چې کم کوې دا غلو رزقي ودره پارا د کوې د وبو د پارا تقریبا دو درې کسان ټلیفون کوچو بنښت د شپې په نه بجې کنه ولی جان سه بجې باندې بالکل بیا موږ کرے ولا جنریټر ما په دې اختر کې وړې او هغه تقریبا یو صد غنټه ما و چلاو صحیح کریا باندې هم شای بالا نه روړې صحیح او بس نشته موږ هم دومره وسونه نشته چې روزانه هغه کو بجلی دغه سیل نه او په دغه صد غنټه کې تقریبا موږ چې کمې ټاپ کې استلې د مرګرو شمارلې س 2500 65 ټاپ کې دمغه است تقریبا خرچو په سوم راځي ان شاء الله دلته په یو بور تقریبا تقریبا چې ټوټل تاسو ارس برابر وي دی ان شاء الله دلته چې کم بور وای کنه او دغه ولای د روټلی والا دلته په خنه خ خرچاو چې ټولو کورونو ته فائدہ ور کوي نو دلته تقریبا 4.5 لک روپے پورې 4.5 لک کتون کو بس هم دغه د خبرونه اخیری الفاظ دي چې بس ان شاء الله دلته بدوی لمون کوې او بکو دی وي چې مونږه ځل خیبر دی لونه مینه لا هیڅ سم نه غواړو صرف او بغواړو بس دغه ان شاء الله او پخپل ویزټو کې ک پخپل کوي چې 4 تقریبا 4.5 لک روپے د دوی پدی کوی بور په هر یوسیز باندې خرچه راځي چې دا ور لمونګه د الله د رضا لپاره کوي راځي مخکې به جی 3 لک روپے پر تګران دي کوم سمرسیبل پمپ مونږه تقریبا
ډیر ګران بوښو 20000 روپۍ بوښو خپل مې بایا کړې سپاو 55000 روپۍ باندې صحیح کم 120 روپۍ تار وغه 320 روپۍ موږ دا وسنه بارا غلا موږ کتون کو د اپیل کو خپل وزټ وکي دانه چې تاسو مثال دوی سره پیسې ول راولېګي نه چې سو پاسیبل وي ممکن وي راشي خپل ول کو یو کوي هر یو سیز ول کوي تاسو دلته شي ان شاء الله دې تبا یو غټ سہولت وي ځکه جوخته مقبره ده دار مسجد مدرسه ده دلته دو دو نیم زره کورونه نو کتون کو دا سومره ده لوی خوش قسمتۍ خبره ده زمونږ لپاره چې دوی ته به دا اوبه میلاویږي نو کتون کو په لوی لمس پارم عبدالحکیم سره بهر سره د کیمرامین فواد علی هم تاسو نه اجازه غواړي السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ